بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو که مونږ سره د تیرو څه ویډیو نه مونږ فالو کوئ، تاسو ګورئ، نو امید دی چې تاسو ته به د کمپیوټر چې کوم هارډویر مونږ سټارټ کړی و، بیسیک چې کوم کمپیوټر ارکیټیکچر دی، هغه کې چې کوم یونټس دي، کوم کمپوننټس دي چې هغه نه مونږ سره یو ورکینګ کمپیوټر باډي یا سیسټم جوړیږي. په هغه کې مونږ انپوټ یونټس یا انپوټ میموریز یا انپوټ ډیوایسز، بیا مونږ میموریز، په میموري کې پرایمري سیکنډري، بیا د پرایمري سیکنډري چې څومره ټایپ دي دا ټول ایکسپلین کړي وو. راغلو اوس مونږ یو نیکسټ د کمپیوټر یو کمپوننټ دا چې مونږ ورته سی پی یو یا سنټرل پروسیسینګ یونټ یو. که پراپر ډیفینیشن مونږ د دغه وکړو نو مونږ ویلی شو چې د برین آف کمپیوټر that perform all processing and control operation is called CPU or central processing unit. بیا دلته موږ سره چې څومره انسټرکشن ریسیو کیږي د هارډویر نه او د سافټویر نه، د دغو ټولو د منیجمنټ د کنټرول کېدو لپاره موږ سره سی پی یو ریسپانسیبل دی. سی پی یو موږ سره د څلور بیسیک کمپوننټ نه جوړ شوی دی چې یو کې موږ سره کنټرول یونټ دی. کنټرول یونټ موږ سره ډایرکټ کوي ډیټا فلو او انسټرکشن. دویم کې موږ سره ALU دی، ارتمیټکس اینڈ لاجیک یونټ، چې څومره موږ سره کلکولیشن یا لاجیک اپریشن کیږي د دغه هینډل کېدو لپاره موږ سره ALU ریسپانسیبل دی. دغه نه علاوه کمپیوټر بسیز دي، پروسیسر بسیز دي. بسیز دي موږ سره د ډیټا او د انسټرکشن د فلو لپاره موږ سره چې کوم پات استعمالیږي دغه موږ سیو پروسیسر بسیز. و دغه نه علاوه پروسیسر میموري موږ سره دوه قسمه دي. رجسټر بالکل انټرنل میموري ده، دا سمال های سپیډ د سی پی یو انساید د سی پی یو سټوریج دی چې دی موږ سره استعمالیږي مختلف قسم مطلب چې کوم انسټرکشن فیچ کېدل دي یا مطلب ډیکوډ کېدل دي، ایگزیکیوشن سایکل دي، دی موږ سره په دغه رجسټر کې کیږي. دغه نه علاوه موږ سره دا از ا کوارډینیټینګ ټولز استعمالیږي د انپوټ آوټپوټ د میموري په منځ کې. بیا موږ سره چې څومره ارتمیټک لاجکس یا کنټرول انسټرکشن دی یا انپوټ آوټپوټ اپریشن دي، دا ټول موږ سره کیږي په کوم ځای کې؟ په سی پی یو کې. اوس که زه لږ په ډیټیل سره د ALU ایکسپلین کړم نو موږ ویلی شو چې a component of the CPU responsible for mathematical and logical operation inside the computer processor is called ALU یا arithmetic and logic unit. که موږ یې فنکشن وګورو نو arithmetic operation چې کومې موږ سره addition, subtraction, multiplication, division دا یې موږ سره پرفارم کیږي په ALU کې. دغه نه علاوه چې کومې موږ سره لاجیکل اپریشن دي، لاجیکل چې کوم کې موږ ډیسیژن اخلو، فار ایگزامپل اینڈ دی، آر دی، ناٹ دی، یا کمپیریزن چې کوم اپریټر دی موږ سره ګریټر، سمالر، ایکول، ډبل ایکول، لیس دین آر ایکول، ګریټر دین آر ایکول، دی موږ سره کوم ځای کې کیږي؟ دی موږ سره کیږي په ALU کې. دغه نه علاوه شیفټینګ د څه شي موږ سره څه اپریشن دي چې موږ نارملی په بیټ باندې کله اپریشن کوو نو موږ بیټ وایز په دغه باندې اپریشن کوو، شیفټ کوو لیفټ او رایټ ته. نو دا په کوم ځای کې کیږي؟ دا مې موږ سره په ALU کې کیږي. یا جنرالایز که زه تاسو ته امپورټنټس وایم نو موږ سره ALU د اکچوال چې څومره کلکولیشن کیږي په یو پروګرام کې هغه موږ سره چیرته پرفارم کیږي؟ هغه موږ سره په ALU کې پرفارم کیږي. بیا دا چې څومره مطلب د اپریشن موږ وویل چې دا ALU کې کیږي نو دا د چا د انډر نه لاندې کیږي؟ د دغه لپاره چې کوم ډایرکشن دی، مطلب ډایرکشن د ټول اپریشن لپاره موږ سره کنټرول یونټ ریسپانسیبل دی. کله چې یو اپریشن کیږي نو هغه اپریشن ته انسټرکشن چې ملاویږي یا د کوم ځای نه ملاویږي؟ د کنټرول یونټ نه ملاویږي. بیا دلته موږ د پروسیسر میموریز خبره وکړله یا د سی پی یو میموري. نو سی پی یو میموري موږ سره په رجسټر، په کیش او په انټرنل میموري کې که زه ډیفاین کم نو موږ ډیفاین کولی شو چې سی پی یو میموري is a memory which is very fast, small, and it occur it include inside the CPU, and usually internal memory or processor memory is used to hold the instruction and data temporarily for a time. په ساده ژبه کې په پښتو کې به په پوه کم چې دا موږ سره ګوره پوینټونه دي چې دا ډېر زیات تیز دی، سمالست میموري دا انساید سی پی یو ده او دا موږ سره یوز کیږي چې څه شي لپاره؟ چې موږ ټمپررلی ډیټا یا انسټرکشن هولډ کړو.
بیا موږ سره چې کوم ټایپس دي په ټایپس کې رجسټر شولو، کیش میموري شوله، انټرنل بفر شولو. اوس د رجسټر چې شی دی موږ سره 10 سټوریج یونټ دي. دی موږ سره د ډیټا او د انسټرکشن لپاره استعمالیږي. کوم ځای کې استعمالیږي؟ انسایډ دی پروسیسر استعمالیږي. بیا موږ سره چې د رجسټر مختلف ټایپ دي لکه اکیومولیټیک رجسټر، پروګرام کاونټر رجسټر، میموري بفر رجسټر، مختلف قسم رجسټر دي. دا به زه تاسو ته په ډیټیل سره وایم. دویم دی موږ سره کیش میموري. کیش میموري دی موږ سره یو های سپیډ میموري ده چې دا استعمالیږي د سی پی یو او د ریم په منځ کې. هغه ډیټا چې کومې موږ سره فریکوینټلی یوز کیږي، هغه فریکوینټ ډیټا موږ سره په کیش میموري کې. بیا د کیش میموري موږ سره درې ټایپ دي. لیول 1 کیش دا بالکل موږ ویلی شو چې دا د پروسیسر سره ټولو نه نیرست میموري ده. بیا یې موږ سره پکې لیول 2 ده، دا لږه د دغه نه په سایز کې زیاته ده او لږه ترې لرې ده. او بیا یې موږ سره ریم او د سی پی یو په منځ کې یو هایست سپیډ ولا یا فاسټیسټ میموري ده، په سایز کې لږه زیاته ده د لیول 2 لیول 1 نه، خو کم ده موږ سره د ریم نه. دغه موږ لیول 3 کیش یو. مخکې موږ سره چې کله انسټرکشن یا ډیټا سایز لږ زیات وي، ښه نورمالي لیول 3 موږ سره 32 یا 16 ام بي پورې سایز کیدی شي. خو بیا که موږ فار ایگزامپل فیچرز د دغه وکړو د کیش میموري، یا مطلب دا چې دا کوم د پروسیسر میموري دي، نو دا موږ سره ډیر زیات فاسټ دي د څه شي نه د ریم نه، خو لیمیټیشن یې موږ سره دا چې سایز ډیر لیمیټډ دی. بل دا چې موږ سره ډایرکټلی دا ډیټا یا مطلب دا میموري چې کوم د پروسیسر میموري دي، دغه فیچر دی چې دا موږ سره ډایرکټلی اکسیسیبل دی په سی پی یو باندې. که په رول پوښتنه یې نه چا وکړه چې د سی پی یو چې کوم د پروسیسر میموري ده دغه رولز څه دی، رول یې موږ سره دی چې دی موږ سره ایگزیکیوشن ټایم کم کړي، او ورسره چې کوم موږ سره نارملی هغه سلو ریم وي، دغه سلو ریم ایگزیکیوشن یې موږ سره شي کی ای موږ سره مینیمایز کی. نو دغه لپاره موږ سره چې استعمالیږي د پروسیسر کیش میموري استعمالیږي. سی پی یو زه به یو کویک اوورویو تاسو له بیا کوم. سی پی یو موږ نارملی چې ته یو برین اف کمپیوټر ته ای ال یو چې کوم ځکه هغه کیلکولیټر سی پی یو کې د ننه چې کوم کې ټول کیلکولیشن کیږي. سی پی یو میموري کوم خبره وکړو نو د موږ سره ټمپرری های سپیډ سټوریج دی چې استعمالیږي د چشي لپاره د کویک ډیټا اکسسینګ لپاره یا د کویک انسټرکشن لپاره. کلیر شول د اوسه پرې چې دا موږ څه وویل. څه کوېشن شته؟ بیا ګورئ موږ سره کنټرول یونټ دی. کنټرول یونټ نارملی موږ سره دا شی کې دا کنټرول کوي او ډایرکټ کوي هغه چې کومې موږ سره کمانډ ایگزیکیوټ کیږي، د کمانډ ایگزیکیوټ کال یا نه انفارمیشن ایکسټریکټ کال یا مطلب هغه نه انفارمیشن یا ډیټا ډیکوډ کال او بیا موږ سره ایگزیکیوټ کال د انسټرکشن. دا ټول د چا کار دی؟ د موږ سره د کنټرول یونټ. کنټرول یونټ موږ سره هغه مین فار ایگزامپل انفارمیشن چې کله ورته ریسیو شي هغه کنورټ کی موږ سره کنټرول یونټ شي ته کنورټ کی سیګنل ته، او دا سیګنل بیا موږ پروسیسر ته فارورډ شي او په پروسیسر کې په دغه باندې اپریشن وشي چې څه مطلب کوم قسم کار وي او ماغه موږ سره دغه نه ریسیو شي، هغه مطلب هغه کار دی وشي. په دغه باندې څه پوه شو که پوه نه شولو؟ پوه شوې که پوه نه شولې؟ په څه شي پوه شولې؟ نه یې پوه شوی؟ داسې وایه چې نه یم پوه شوی که نه. درویښ څه لکې چې پوه شولم. چې نه وې پوه شوی زه به تاسو ته بار بار کوم، هېڅ خبره نه ده. ګوره کنټرول یونټ کله هم چې موږ سره یو اپریشن کیږي، اول خو به زه تاسو ته ډیفینیشن وکم د کنټرول یونټ چې لږ درته کلیر شي چې the component of the CPU that direct can control all operation of the computer. مونږ ویلی شو چې دی مونږ سره داسې کار کی لکه یو منیجر یا یو ټریفیک کنټرولر. نو دی مونږ سره د سی پی یو لپاره یو منیجر دی یا ټریفیک کنټرولر دی، مطلب چې څومره ټریفیک سی پی یو له څومره انسټرکشن یا انفارمیشن رادرومي د هغه منیجمنت یې مونږ سره څوک کنټرول یونټ کی، یا د څومره ډیټا چې راوځي ان د فارم اف بیټس دا یې مونږ سره یو ټریفیک جنریټ کړی وي، د دغه ټریفیک کنټرولر یې مونږ سره څه شی دی؟ دا سی پی یو دی. فنکشن یې ګوره مونږ سره څه شی دی؟ انسټرکشن د میموري نه فیچ کال دی مونږ سره ډیکوډ کال، او دغه نه بعد چې کله ډیکوډ شي نو دی مونږ سره کنټرول سیګنل په ترو باندې دی، اصل کې چې کله ډیکوډ شي دی مونږ سره کنټرول سیګنل شي. دا د چا کار دی؟ د کنټرول یونټ کار دی چې د انفارمیشن چې کوم د میموري نه فیچ شوي یا د انسټرکشن دا کنټرول سیګنل ته کنورټ کی. بیا یې مونږ سره څه شی کی
چې دا کومې موږ سره مطلب دا سیګنل جنریټ شول یا ډیکوډ شول، دا ډایرکټ کال یا مطلب دا چې د فلو اف ډیټا بټوین سی پی یو میموري and input output device، دا ډایرکټ کال دا چا کار دی؟ دا موږ سره د سی پی یو کې د کنټرول یونټ کار دی. دغه نه علاوه موږ سره د ALU د رجسټر او د میموري په منځ کې چې کوم کوارډینیشن دی، د کوارډینیشن هم نورمالي موږ سره چا کار دی؟ دا هم د موږ سره د کنټرول یونټ کار دی. خو بیا موږ سره هارد وایرډ کنټرول یونټ دوه قسمه موږ سره لکه مطلب کنټرول یونټ دي. یو ته موږ چې هارد وایر کنټرول یونټ دی موږ سره فاست دي، او دغه کې موږ سره فکس سرکټ دي، او د موږ سره فلیکسیبিলিټي په دغه کې کمه ده. بیا موږ سره چې شي مایکرو پروګرام کنټرول یونټ، مایکرو پروګرام کنټرول یونټ د موږ سره په دغه کې مایکرو انسټرکشن وي یا کنټرول میموري وي. دا لک سلو دی، خو د موږ سره چې دی دا فلیکسیبل دی. ګوره هارد وایر چې کوم دي د موږ سره فاست دي، فکس دي، فاست دي او فلیکسیبل نه دي. دا موږ سره لک سلو دي، او په دغه سره د موږ سره چې دی دا مور فلیکسیبل دي. نورمالي ټولو نه اهم کار چې کوم موږ سره د کنټرول یونټ دی دا انسټرکشن سایکل دی. انسټرکشن سایکل کې موږ سره څه کیږي؟ انسټرکشن فیچ کال او ډیکوډ کال او ایگزیکیوټ کال. نو د موږ سره څه کی فیچینګ، ډیکوډینګ، ایگزیکیوټینګ دا چا کار دی؟ د موږ سره د کنټرول یونټ کار دی. اوس پر راشو د لاندې چې کوم د سیکنډ نمبر باندې تاسو ته ښکاري د ارثمټیک اینڈ لاجیک یونټ، دا به ایکسپلین کو. Arithmetic and logic unit که زه define کم چې a part of the CPU responsible for performing all arithmetics and logical operation، او د موږ سره که موږ working وکړو نو work is the calculator of the computer. ALU ته موږ ویلی شو arithmetic of the calculator of the processor. که موږ function وکړو نو arithmetic operation addition، subtraction، multiplication، دا ډیویژن دا موږ سره یا انکریمنٹ یا ډیکریمنٹ دا ارثمټیک اپریشن. موږ د سره دا موږ سره لاجیکل اپریشن هم کی. لاجیکل اپریشن ارثمټیک یونټ دوه یونټس دي پکې او لاجیک یونټ. په دغه کې موږ سره اینڈ آر ناٹ ایکس آر یا دغه نه علاوه کوم کمپیریزن دي، ډیسیژن میکینګ سټیټمنټ. نو دا موږ سره په کوم ځای کې دا موږ سره په د لاجیک یونټ کې د لاجیکل اپریشن په لاجیک یونټ کې کیږي. ارثمټیک اپریشن موږ سره په ارثمټیک یونټ کې کیږي. دغه نه علاوه بیٹ وایز اپریشن هم موږ سره په ALU کې کیږي، لکه شیفت، لیفت شیفت، رائټ شیفت، روټیټ ETC. مختلف قسم د موږ سره اپریشن دي. بیٹ وایز اپریشن دغه موږ یې امید ده چې تاسو به ډیل کې ویلي، کنه می ویلي چې موقع مې لاو شو په دغه باندې بیا یو لیکچر واخلو. بیا موږ سره یوزز شول د ارثمټیک اینڈ لاجیک یونټ کوم وکړو چې څومره میتھمیټیکل ټاسک یا پروګرام دي د ایگزیکیوشن لپاره موږ سره ریسپانسیبل شي دی، دغه لپاره موږ سره ALU ده. دغه نه علاوه ډیسیژن میکینګ چې کله موږ سره لاجیکل کله چې ډیسیژن میکینګ سټیټمنټ وي نو اخ په مطلب دا چې کوم انسټرکشن کله چې ملټیپل پاتس وي، کنډیشنل سټیټمنټ وي. کنډیشنل سټیټمنټ کې موږ غواړو چې سلیکشن وکړو د کنډیشن په بیس باندې د یو سپیسیفیک انسټرکشن چې ایگزیکیوټ شي یا سپیسیفیک انسټرکشن موږ غواړو چې د موږ سره بای پاس شي. نو دا کار مې موږ سره چا دی؟ دا مې موږ سره د ALU دی. بل دا چې دا موږ سره د کنټرول یونټ د انسټرکشن انډر کار کی، و موږ سره نورمالي په دغه کې رجسټر استعمالیږي. لکه یو اگزامپل به زه تاسو لپاره کوم اکیمولیټر رجسټر چې دا استعمالیږي د څه شي لپاره چې کله ریزلټ سٹور کېدل وي نو موږ سره په اکیمولیټر رجسټر کې راځي. سمپلیفای الفاظو کې او کویک ریلیشن که زه تاسو ته وایم کنټرول یونټ دا یو برین په تور باندې یا منیجر په تور باندې کار کوي. په دغه کې دا کیپیبلیټي چې دا ډیسایډ کی واټ ټو ډو. اکیمولیټر موږ سره چې ALU کوم دی د موږ سره داسې کار کوي لکه کیلکولیټر یا ورکر. اکچولی چې څومره میتھمیټیکل او لاجیکل اپریشن دي دغه پرفارم کېدو لپاره موږ سره څه استعمالیږي؟ دغه لپاره ALU استعمالیږي. بیا موږ سره د CPU میموري شوله. د CPU میموري که تاسو خیال وکړو موږ تاسو ته مخکې ما وویل چې د CPU میموري موږ سره مختلف ټایپس دي. د CPU په میموري کې نورمالي موږ سره مختلف قسم اگزامپل کې ډیوایډ شوی ده. ګوره موږ سره په CPU په میموري کې که خیال وکړو موږ سره رجسټرز دي. رجسټر نه علاوه موږ سره پکې که تاسو خیال وکړو موږ وویل چې کیشز دي، لیول 1، لیول 2، لیول 3 دا کیشز شوله. دغه نه علاوه د CPU رجسټر بیا موږ سره مختلف قسم ټایپ دي. چې کومې موږ سره د
کیش میموري ایکسپلین کړله. کیش میموري د مونږ څه نامه اخیستی شو چې دا اصل کې کیش میموري مونږ سره دا د سټیټیک ریم یو ټایپ دی. رجسټر کیش میموري انټرنل چې کومې مونږ سره بفر دی دا مونږ په تېر هغه کې دغه نه مخکې وویل. اوس که زه تاسو ته ما ووایي زه به تاسو ته لږ په ډیټیل سره رجسټر راکړم. رجسټر به اول خو ډیفاین کړم. smallest and fastest memory inside the CPU is term is دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو رجسټر. رجسټر مونږ ووایو چې د smallest and fastest memory unit inside the CPU is called مونږ ورته څه یو. Normally register is used to temporarily hold یا store data instruction addresses یا مونږ سره چې کوم intermediate results وي د مونږ سره سټور کیږي. چیرته کوم ځای کې سټور کیږي؟ رجسټر کې سټور کیږي کنه. ګورې مونږ سره د فیچرز د رجسټر څه دي؟ فیچر دا چې د مونږ سره فاسټر دی د کیش نه او د میموري نه د ریم نه. څه لا فاسټ دی؟ ځکه چې د مونږ سره انټرنل میموري ده د پروسیسر. دغه مونږ انټرنل میموري او ځکه چې دا لوکیټ کیږي انساید د پروسیسر. خو بیا مونږ سره چې نورمالي کوم سایز دی نو مونږ سره رجسټر چې کوم سایز دی دا لیمیټډ دی. مطلب دا چې ایز کمپیر ټو کیش میموري او ریم دا ډیر کم دی. مونږ سره مختلف سایزز یا رینج کې مونږ سره رجسټر را درومي. 8 بیٹ رجسټر، 16 بیٹ، 32 بیٹ، 64 بیٹ. بل دا چې رجسټر مونږ سره ډایرکټلی کنټرول کیږي په کوم ځای باندې مونږ سره د کنټرول یونټ چې کوم سی پی یو کې سی یو دی د سی یو انډر مونږ سره چې څومره رجسټر دي دا ټول اپریټ کیږي. مطلب دا چې اپریټ کېدل یا کنټرول کېدل د رجسټر دا چا انډر دي د مونږ سره د کنټرول یونټ دي. دغه مین مطلب پرپس چې رجسټر څه لا انټروډیوس شولې مونږ سره نورمالي کویک ډیټا اکسس پروویژن کیپیبلیټي مونږ له چا راکړله دا مونږ له راکړله رجسټر. نو د سره څه وشولو چې کوم د پروسیسینګ سپیډ دا ورسره ښه شولو. دغه نه علاوه چې کومه ډیپینډنسي وه مونږ په سلو ریم باندې دا ریډیوس شوله، کمه شوه، ختمه نه شوه، ختمالی خو یې نه شي خو کمه شوله. که بیا یې زه په کیټګري کې یا په ټایپ کې لاړ شم غټ غټ یو څو ټایپس درته ایکسپلین کوم. فور ایگزامپل مونږ سره یو رجسټر دی چې مونږ ورته اکیومولیټر رجسټر یا ای ډبل سی باندې دا ریپرزینټ کیږي. دا مونږ سره نورمالي استعمالیږي چې سټور کی ارثمیټکس چې کوم انټرمیډیټ ریزلټس دي د لاجیکل اپریشن او د ارثمیټک اپریشن چې کوم انټرمیډیټ ریزلټ دي او دا مونږ سره ډایرکټلی کنیکټ دی د چی سره د ای ال یو سره. مطلب دا چې ای ال یو سره ډایرکټلی کنیکټډ دی. دا یو رجسټر دی یو میموري لوکیشن دی چې په دغه کې مونږ سره چې کوم انټرمیډیټ ریزلټ دی. ګوره انټرمیډیټ ریزلټ چې دی کله چې ملټي سټیپ کې او سولوشن راځي او په دغه باندې سټیپ مطلب اپلای شي خو ریزلټ نه وي ریزلټ ته نه وي رسیدلی نو د ریزلټ نه مخکې چې کوم کلکولیشن شوی وي هغه ریزلټ چې کلکولیشن کې شوی وي هغه ته مونږ انټرمیډیټ ریزلټ یو. که دغه نه علاوه مونږ سره یو بل رجسټر دی پروګرام کاونټر مونږ سره ایبریویټډ فارم کې پی سی په نامه باندې راځي. دا مونږ سره په دغه دا ریسپانسیبل دی چې دا ځان سره وساتي انسټرکشن چې کومې مونږ سره نیکسټ په څه شی کېږي ایگزیکیوټ کېږي. مطلب دا ملټیپل انسټرکشن دی په هغو کې یو سپیسیفیک انسټرکشن دی چې په رننګ کې دی. د دغه انسټرکشن د ایگزیکیوشن نه بعد نیکسټ په کومې پروګرام کې مطلب کوم انسټرکشن به ایگزیکیوټ کېږي دغه ایډرس د هولډ کېدو لپاره مونږ سره شی استعمالیږي پروګرام کاونټر رجسټر. دا اتوماتیکلی انکریز کېږي مطلب دا سیکوینشل ایگزیکیوشن وي. دا یو انسټرکشن چې رن شي نو دا اتوماتیکلی دا کوم پروګرام کاونټر کې چې کومه ویلیو وي هغه ویلیو انکریمنټ شي زیاته شي انکریز شي. خو بیا مونږ سره انسټرکشن رجسټر دی. انسټرکشن رجسټر نورمالي مونږ سره یو داسې رجسټر دی چې کوم کرنٹ انسټرکشن فیچ شوی وي د میموري نه مونږ سره هغه انسټرکشن په کوم ځای کې پروت یا مونږ سره په انسټرکشن رجسټر کې پروت دي. نورمالي چې کله کنټرول یونټ مونږ سره ډیکوډینګ کې د انسټرکشن ولا نو کوم ځای نه کې یا د انسټرکشن رجسټر نه کې. دغه نه علاوه مونږ سره میموري اډرس رجسټر ام ای آر په نامه باندې وي. نورمالي کله چې سی پی یو وغواړي چې ډیټا رائټ کی یا ریډ کی نو نورمالي ریډینګ یا رائټینګ چې کوم مطلب مونږ سره د ډیټا ولا کیږي نو دغه اډرس چې کوم وي د میموري کې به په یو سپیسیفیک اډرس کې پراته وي. ګوره مونږ سره پر ایم کې مختلف قسم مونږ ویریبل پروګرامینګ پوینټ اف ویو سره خبرو کوم ویریبل کریټ کوم په یو سپیسیفیک ټایم کې د یو ویریبل نه د یو میموري لوکیشن نه د یو سپیسیفیک اډرس نه سی پی یو غواړي چې ډیټا ریډ کی یا په یو سپیسیفیک لوکیشن باندې غواړي چې رائټ کی نو دغه انفارمیشن مونږ سره په میموري اډرس رجسټر کې پراته وي. دغه نه علاوه میموري ډیټا رجسټر
یا میموري بفر رجستر، دا دواړه نامې ورته اخیستل شي. نورمالي چې کومه ډیټا د میموري نه موشي یا مطلب د میموري ته موشي یا د میموري نه پروسیسر سایډ ته راشي یا د پروسیسر نه میموري له راشي، نو دا ټمپررلی دا ډیټا سٹور کېدو لپاره موږ سره چې استعمالیږي ام ډي ار یا ام ډي ار میموري ډیټا رجستر یا میموري بفر رجستر. بیا موږ سره جنرال پرپز رجستر هم کې دی شي. جنرال پرپز رجستر نورمالي د ډیټا سټوریج لپاره پروګرامر استعمالوي، په خپل پروګرامینګ کې لګي اسمبلی لینګویج واخله. نورمالي که موږ x86 پروسیسر وکړو نو په هغه کې موږ سره څلور قسمه جنرال پرپز رجستر دي، AX BX CX او DX دا موږ سره جنرال پرپز رجستر دي، دغه GPRs یې. بیا موږ سره سټیټس رجستر یا فلیګ رجستر، دا هغه رجستر دی چې کومي موږ سره مطلب دا د سی پی یو یا د ALU د اپریشن سټیټس سٹور کوي، نو هغه ته موږ چې یو هغه ته موږ یو سټیټس رجستر. په دغه کې موږ سره چې وی فلیګز وي لکه 0 شولو، 0 د زد نه شو کېږي، کیری شولو یا ساين شولو یا اوورفلو شولو، نو دغه لپاره موږ سره چې استعمالیږي دا سټیټس رجستر یا فلیګ رجستر. دغه نه علاوه سټیک پوینټر، سټیک پوینټر نورمالي کلم چې موږ سره دا اصل کې پوینټینګ کی ټاپ اف دی سټیک ته په میموري کې، دا یو رجستر دی چې کومي موږ سره په میموري کې تاسو به د میموري مختلف قسم ډیټا سټرکچر دی چې په کې سټیک یو ډیټا سټرکچر دی. په دغه کې په ټاپ باندې چې کومه ډیټا یا کوم مطلب موږ سره انسترکشن وي په میموري کې، نو دغه پوینټینګ کوم ځای نه کیږي، دا د سټیک پوینټر رجستر نه کیږي. دغه نه علاوه بیس رجستر یا انډیکس رجستر، دا نورمالي هغه رجستر دي چې کومي موږ سره استعمالیږي د چشي د کیلکولیشن اف چې کومي موږ سره میموري ایډرس دي دا هغه د مطلب افیشنټلی د کیلکولیټ کېدل یا مطلب دا ایډریسینګ موډ کې چې کومي رجستر موږ سره استعمالیږي، نو وخت موږ یو بیس رجستر یا ورته موږ سي انډیکس رجستر یو. دغه نه علاوه بیا موږ سره راو بشو د بسز لا بسز چې کومي موږ سره نورمالي بیس ته د سی پی یو د بس لپاره، دا موږ سره د دغه کوم ارکیټیکچر دی دا بیت سایز فاونډیشن دی. څه مطلب شولو؟ دغه دا مطلب شولو چې it define how many bit the processor can handle in one instruction, register size, memory addressing and overall performance. دغه لپاره موږ سره چې استعمالیږي سی پی یو بسز استعمالیږي. بیا موږ سره د سی پی یو بسز مختلف ټایپس دي، لکه 16 بیٹ سی پی یو موږ سره شته دی. ډیفینیشن یې کوم وکړو پروسس ډیټا ان انسترکشن 16 بیٹ ایٹ ا ټایم، اخته موږ سي یو اخته 16 بیٹ سی پی یو. ایگزامپل دی انټل 8086 او انټل 80286، دا دوه موږ سره چې د 16 بیٹ پروسیسر یا د سی پی یو موږ سره ایگزامپلز دي. د موږ سره چې کوم ارلی پرسنل کمپیوټر په هغو کې استعمالیدل او کوم کې کمپیوټینګ پوینټ اف ویو سره وکړو، نو نورمالي موږ سره یو انیشل چې کوم اپریټینګ سیستم او چې موږ ورته څه ډاس موږ سره په چی شي باندې دا په 16 بیٹ دا د ډاس مطلب د ډیسک اپریټینګ سیستم چې کوم د مایکروسافټ والا د موږ سره 16 بیٹ اپریټینګ سیستم او دا رن شوی په چی باندې په د 16 بیٹ سی پی یو باندې. بیا موږ سره دغه کې امپروومنت وشو 32 بیٹ سی پی یو شوله، کومګي ډیفاین کونو اټ پروسس 32 بیٹ اف ډیټا اټ وانس. انټل پینټیم سیریز شولو یا اے ایم ډی یا ام کورټکس A8، دا مختلف قسم یا موږ سره دا چې ایگزامپل دي د هغه پروسیسر چې کوم 32 بیټس دي. نورمالي د 32 بیٹ اپریټینګ سیستم موږ سره 32 بیٹ سی پی یو چې کوم د موږ سره په داسې اپریټینګ سیستم لکه وینډو ایکس پی تاسو واخلئ چې د موږ سره پیورلی اپریټ کېدا انسټالیدا په 32 بیٹ اپریټینګ سیستم باندې. چې داسې سافټویر هم شته، فور ایگزامپل زه به تاسو له ایگزامپل درکړم. موږ سره یو د ډیټا منیجمنت لپاره یو سافټویر دی اوریکل ډیولپمنٹ دا شوی او انیشلی فور ایگزامپل اوریکل 10 جی زه تاسو ته وښیم، دا چې لپاره دا 32 بیٹ اپریټینګ سیستم یا د پروسیسر لپاره جوړ شوی، نو دا بیسټ چې کوم افیشنٹ یوز دی دا په 32 بیٹ سیستم یا په 32 بیٹ سی پی یو باندې دی. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم چې کوم میډیم لیول کمپیوټینګ او لکه افیس اپلیکیشن ارلی گیمینګ د سافټویر ډیولپمنٹ دا ټول موږ سره په چشي کیو په 32 بیٹ سی پی یو انوایرنمنت کیو. په دغه کې موږ سره لیمیټیشن یې شی و چې صرف 4 جی بی مطلب ریم د موږ سره چې کېدای شو یوز کېدای شو په دغه کې. بیا موږ سره راغلو like advanced version چای موږ سره چې 64 bit CPU کومګي explain کو یا define کو it process 64 bit of data at once with large registers and addressing capability.
نورمالي د انټل چې د کور سیریز څومره مطلب پروسیسرز دي لکه کوم فور ایگزامپل i3 i5 i7 i9 یا AMD Ryzen Apple M1 M2 دا ټول موږ سره په 64 بیٹ سی پی یو پروسیسر کې راځي. هکه موږ یوز وکړو نو چې څومره ماډرن کمپیوټرز دي بیسز دي لیپټاپس دي سرورز دي دا ټول 64 بیٹ دي دا موږ سره سپورټ کوي لارج چې کومه مطلب میموري یا ریم دی تھیوریټیکلی موږ ایگزابایټ پورې دا کې موږ سره چې سپورټ شته پرفارمنس پوینټ اف ویو سره کوو نو د موږ سره اس کمپیر ټو 32 دا هاي پرفارمنس دي گیمنگ پکې کیږي ورچوالایزیشن پکې کیږي ساينټیفیک کمپیوټینګ پکې کیږي آرټیفیشل انټيليجنس یا دغه ماشين لرنینګ یا ډیپ لرنینګ یا کلاود سیستم دا مختلف قسم کیپیبلیټي موږ سره په دغه کې شته. خو بیا د سی پی یو یو بل مطلب کلاسیفیکیشن شوی دی هغه ته موږ سی یو ټایپ ډیزاین پوینټ اف ویو سره یو ته موږ سیس کیو بل ته موږ ریس کیو دا یو دوا وړه ورډز دي ته ایکسپلین کوم. سیس نورمالي دا ایبریویټډ فرام د کمپلیکس انسټرکشن سیټ کمپیوټر موږ سره چې انټل ایکس 86 سی پی یو څومره مو د موږ سره سیس کو دا جنرال پرپس کمپیوټینګ وینډو لینکس پی سی دغه لپاره استعمالېدل به موږ سره ریسک مطلب ریډیوس انسټرکشن سیټ کمپیوټر نورمالي एग्जांपल چې شي عام چې کوم پروسیسر دی موبایل ډیوایس ټابلیټ یا مطلب انټرنیټ اف ثینګ های افیشنسي لو پاور د موږ سره په چی کې استعماليږي دا موږ سره په ریس کې یو سیس چې کوم موږ سره عام جنرال پرپس کمپیوټینګ دی یو به موږ سره شي په 3 نمبر باندې ملټي کور سی پی یو एग्जांपल موږ سره شي ډوال کور کواد کور اکټا کور په ډوال کور کې دوا فزیکل پروسیسري په کواد کور کې موږ سره 4 وی اکټا کور کې 6 وی دغه موږ سره نورمالي استعمال چې شي د موږ سره استعماليږي د پیرالل کمپیوټینګ لپاره یا د ملټي ټاسکینګ لپاره یا هیوی گیمینګ لپاره یا مطلب د هیوی اپلیکیشن لپاره دغه لپاره موږ سره یو بیسټ آپشن دی. نو د موږ یو مطلب اوورویو ورکړه د چې شي د سنټرل پروسیسینګ یونټ باندې نو هوپفولي چې دغه کې به تاسو ته سنټرل سی پی یو څومره انفارمیشن دی موږ ډیر په ډیټیل سره ایکسپلین کړل تاسو ته به کلیر شي. جزاک الله خیر. هغه ملګری چې په کوم پلیټ فارم باندې ما ګوري کایندلی دا ویډیو لګه شیر کوو کمنټس پکو چې دا وایرل شي خلکو ته ورسیږي چې فائدہ ورته وشي. په یو سنگل ویډیو کې زه امید نه لرم چې دمره جامع او دمره اپډیټډ انفارمیشن تاسو ته ملاوي شي. جزاک الله خیر. شیر کې کمنټس کې سبسکرایب کې فالو کې نو ان شاء الله تاسو ته به دا سیریز وندا سره روان وي تاسو ته به کمپیوټر فندامنټل آی سی ټي دا یو کمپلیټ کورس په تاسو ته په یو ویل ډیسپلین مینر کې ان شاء الله ملاوي شي. جزاک الله خیر.